زه نو نور صبر نه لرم، نشم خصم نه حدید مباسه تر څه وخت مې راغونډه باسم دا خلک څه وایي؟ خلک دې هر څه وایي، تر کله نو؟ چوپتیا د چوپتیا ماتو خپرونې درنو اوریدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. هیله ده چې تاسو ټول به روغ او سلامت اوسئ. ګرانو اوریدونکو، تاسو پوهیږئ چې بچه‌بازي یو شومه او بده پدیده د قانون خلاف او د اسلام سپیڅلي دین له نظره یو حرام او ناروا عمل دی. چوپتیا ماتو خپرونه په دې موخه آماده او خپریږي ترڅو ټولو هیوادوالو ته د بچه‌بازي ضد اړین معلومات ورکړي او خلک دې ته وهڅوي چې پر ضد مبارزه وکړي ترڅو دا تشویق رامنځته شي چې د دغه بد عمل په وړاندې غږ اوچت کړي. د دې خپرونې داسې موضوعاتو ته ځانګړي شوي دي چې پلرونه او میندې خپل اولادونه د بچه‌بازۍ له سیوري خوندي او په غوره توګه د هغوی روزنې ته پاملرنه وکړي. د دیني عالمانو، قانون پوهانو، ټولنپوهانو، ښوونیزو او روزنیزو کارپوهانو نه به هم په خپرونه کې اورو چې څنګه کولی شو خپل ماشومان نوي ځوانان د بچه‌بازۍ له دغه بد عمل لرې او خوندي وساتو. خو پوښتنه دا ده چې ماشومان او ځوانان څنګه په دغه لومه کې راګیر کیږي، ولې دې لارې ته رابلل کیږي او د خلاصون چاره یې څه ده؟ د دغې ځوابونو پیدا کولو لپاره په مهربانۍ سره د چوپتیا ماتو خپرونې سره اوسئ. ګرانو اوریدونکو، د دې ونې په خپرونه کې به د بچه‌بازانو د کړنو د مخنیوي او مبارزې لارې چارې په اړه بحث ولرو. د چوپتیا ماته کړو خپرونې درنو مینوالو، السلام علیکم. بیا هم راځو د خپرونه کې د تبصرې برخې ته. په نننۍ خپرونه کې په استودیو کې را سره محمد عارف شریفی صاحب په خپرونه کې را سره دی. تاسو ته سلام وایم شریفی صاحب، ستړي مشي. تشکر، سلامت اوسئ. زم خپل مینوالو ته خپل سلامونه احترامات وړاندې کوم. ډیره مننه. لومړی راځو د خپرونې د موضوع په اړه چې د بچه‌بازانو د کړنو د مخنیوي او بچه‌بازۍ سره د مبارزې لارې چارې دي. که چیرې تاسو راته ووایئ بچه‌بازي یو جرم دی او د دغه جرم پر ضد باید څنګه راولاړ شو او مبارزه وکړو؟ ښاغلی اکبري صاحب، څنګه چې هر جرم ځان ته یو خاص اسلوب، طریقه د مجرمینو لخوا صادریږي، نو د دې د مخنیوي لپاره لارې چارې موجودې دي. په اول قدم کې یو خو قانون د ټولنه کې د قانون پر رڼا کې چې خلک له قانونه ترس او هراس نه لري، نو دلته منګه کار چې د ټولنه کې د والدینو سره ملا امامانو استخدامول، په کودکستانو کې د استادانو له طریقه، په جامع کې د ملکانو، قومي مشرانو، د دې ټول خو چې موږ وکول شو دواړه جانب ته بې ځایه باید ګشت گذر ونه کړي. هغه څوک چې د بچه‌بازۍ پیل اجرا کوي د هغو د اغوا د فریب قرباني نشي. نو من کولی شو چې د دغه عمل جلوګیری یا پیشګیری یا وقایه په ټولنه کې د خپلو ملا صاحبانو، وکیل صاحبانو، قومي مشرانو د دې ټولو او بعد اساسي وجبه د کشفي ارګانو ده چې کشفي ارګانونه په ساحه کې د دغه موضوع لپاره خاصه توجه وکړي، خاص اصلاحي مرکزونه د اطفالو لپاره جوړ کړي او همیشه لږ څخه هغه وکړي، لیدنه وکړي، هغه ځای کې خاص استادان استخدام کړي د ارواپوهنې په حساب. نو بناً من کولی شو چې دا جرم په جامع کې من وقایه او جلوګیری وکړو. راځو که چیرې په دې باندې بحث وکړو چې د خلکو مسؤلیت څه دی کله چې دوی د بچه‌بازانو کړنې ویني یا د دوی په وړاندې باید دوی څه وکړي؟ زه اکبري صاحب د دې په ارتباط به یو داسې ووایم چې یو موږ شکر الحمدلله مسلمانان یو، دویم انسان یو، بل افغان یو. د مسلمان د دین پر رڼا کې دا عمل چې منه ده، موږ باید عام و تام په دغه لار کې ودرېږو. د قانون په حساب 50مه ماده د قانون د اجرات جزایي داسې وایي چې هر افغان د یو واقع په لیدلو مکلف چې دی دغسې عمل ویني، یعنی واقعه کشفي ارګانو ته اطلاع ورکړي. او من حیث د انسان، کله چې موږ ځان انسان بولو، موږ انساني حدود موږ پورې تړلي دي. انساني حدود هغه ده چې انساني حرمت، انساني کرامت، انساني عزت ټول په نظر کې ونیسو، د ټولو انسانانو حق و حقوق په نظر کې ونیسو او هیڅ وخت د چا په حق او حقوق باندې موږ تعرض ونه کړو. کله چې تعرض ونه کړو عدالت تامین ده. نو دغه اصل په بنا باندې موږ کولی شو چې ټول واحد اسلامي ارشادات په نظر کې د قانوني رهنمودو او
د انساني او افغاني من کولای چې دغه بيخي محو کو دغه خلکو سره من همکار او مومي دوسو د دې لپاره چې ماشومان د بچه‌بازۍ د جرم ښکار نشي د هغوی په ساتلو او پاملرنه کې اول کې چیرته وایي د میندو او پلرونو مسؤلیت څه دی؟ دوام قومي مشران څنګه کولای شي د ناوړه پدیدې مخه ونیسي او د هغوی د ماشومان وژغوري چې ښکار نشي او په وروستي کې امنیتي ځواکونه یا پولیس څه مسؤلیت لري ترڅو په یوه ټولنه کې ماشومان ښکار نشي د بچه‌بازۍ؟ محترم ماشومان زمونږ د ټولنې یوه معنوي بشري سرمایه ده او آینده د دې ټولنې قدرونه دي نو د دې اصل په حساب باندې من اول په نافذ شوي قوانینو کې معشوم له تعلیم نه محرومول جرم ده معشوم فسق و فجور ته سوقول جرم ده معشوم په یو آموزشگاه کې د رقص لپاره تربیه کول جرم ده د معشوم په نظامی قطاعاتو کې چې قانوني سن تکمیل کړي نه طفل ده دا جرم ده تلس کلنی سن چې پوره کړي نه موږ دلته طفل وایو نو بنا دغه عملونه چې ټول جرم ده او فسق و فجور ده او دلته د طفل آینده به خرافیږي بنا ان قومي مشران ملایان سیدان ټول چې پر نفوس خلک دي دغه اعمال او دغه مرکزونو دغه لانو چې دا جوړ کړی ده په ضد مبارزه وکړي او دا ټول بین وسی په خپل قومي زور باندې او کچیرته بیا دا په قومي زور کې عاجز پاتې کېږي کشفي او عدلی ورګانو ته باید اطلاع ورکړي ته څو دغه فسق او فجور چې ماشوم د قرباني کیږي دا باید لبین وسی ډیره مننه او که د خبرونې په وروستۍ کې راته ووایي چې د بچه‌بازۍ سره د مبارزې یا د بچه‌بازانو د کړنو د مخنیوي لپاره که چیرته دا ووایي چې مدني ټولنې ځوانان رسنۍ دوی څنګه کولای شي مثلا په د بچه‌بازۍ سره مبارزه وکړي؟ خپل اکبري صاحب موږ او تاسو ټول یو ډیر شوم او بد عمل ده دا یو ډیر بشرمانه یو جرم ده په ټولنه کې نو جرمونه ټول بد جرمونه دي خدا دې بد جرمو څخه یو بد جرم ده نو بنا موږ مدني ټولنې ځوانان د استادانو اتحادیه د ډاکټرانو اتحادیه په یو ځای باید لاس ورکو او سره ټول یو ځای شو چې د مملکت د ولایت د ولسوالۍ د علاقدارۍ د کلی په هر ساحه کې دغه بد پدیدې وي د دې په ضد راجوک شو او من دا لغه ساحه نه محو او نابود کوم او اساسي کار دا ده چې قاضي په خپل نصح حکم کې باید د صله رحمي څخه کار وانخلي د قانون دیکتاتوري څخه کار واخلي او شخص فاعل په خپل عمل مجازات کې چې نور ته عبرت شي سارندوال صاحب هم باید یو ښه اقامه دعوه جوړه کړي چې عملکار د قانون د مادې سره تل ادامه پوري یعنی د دغه بچه‌بازانو په مقابل کې صله رحمي ونکړي او د قانون دیکتاتوري قانون باید عام و تام په شرعي او په وضعي شکل تطبیق ته څو پورې په ټولنه کې عدالت تامین شي. تاسو نه ډیره مننه چې راغلی خبرونه ته موږ ته وخت راکړ. مننه تاسو چې موږ ته وخت راکړ دا ګرانبهان وخت موږ سره وقف کړم. د خلکو نظرونه کچېرې زه په خپل داسې یو څوک وینم چې د بچه‌بازۍ عمل د بل هلک په حق کې کوي نو زه په خپل اول کوشش کوم چې هغه د دې کار څخه منع کړم کچېرې بیا خپل ونه سم کولای بیا د کلی ملک ته وایم او یا هم پولیس ته خبر ورکوم دا د دې لپاره چې کچېرې هغه نن د بل چا د زوی سره دا کار کوي شاید سبا زما د زوی سره هم دا کار وکړي نو دا زموږ تاسو ټول دنده ده چې باید د داسې پیښو په اړه باندې پولیس ته او یا د کلی مشران ته خبر ورکړو. د بچه‌بازۍ په اړه د خلک نظرونه یا عکس العملونه متفاوت دي. ځینې خلک چې پوهیږي باسواد دوی اطلاع لري چې بچه‌بازۍ په اسلام کې هم حرام ده نو دوی غواړي چې هغه کسان چې بچه‌بازۍ ترسره کوي د دوی مخه ونیول سي. پولیسانو ته وایي هغه کسان چې په دې بخش کې د خلکو نه دفاع کوي هغوی ته خبر ورکړي. کله چې په ټولنه کې یو شخص یا یو څوک کوم بچه‌باز یا داسې کوم ګروپ وینو وویني نو هغوی ته ډېر په بد نظر باندې ګوري ځکه چې هغوی ډېر جست اعمال ترسره کوي او خلک هغوی ته په ښه نظر نه ګوري ټول په منځ کې سپک وي اندا چې خپل کورنۍ کې هم ډېر جنجالونه ورسره وي. مایندو او پلرونو ته سپارښتنه. ګرانو مایندو او پلرونو
ټول پوهیږو چې د بچه‌بازۍ بد عمل هم د اسلام په مبین دین او هم د افغانستان اسلامي هیواد په جزا قانون کې یو جرم پیژندل شوی دی. دا د هر مسلمان کس دنده ده چې د بچه‌بازۍ او بچه‌بازانو د کړنو پر وړاندې چوپتیا غوره نه کړي، بلکې د دغه بدو ټولنیزو ډلو په وړاندې د مبارزې لپاره لاس په کار شي. که چیرې میندې او پلرونه د قربانیانو کورنۍ او د بچه‌بازۍ شاهدان د دغه کړنو په اړه په راپور ورکولو کې ناغېړي وکړي، بې له شکه د تاوتریخوالي کړنو، جنسي تیري او بچه‌بازۍ محفلونو ته زمینه برابرېږي. نو ګرانو میندو او پلرونو، د قربانیانو کورنیو او قومي مشرانو، کله چې د ماشومانو څخه د ناوړه ګټې اخیستنې او بچه‌بازۍ د محفلونو څخه خبرېږئ، باید په دې اړه پولیس، امنیتي ادارې او محکمې باخبره کړئ، ترڅو قضایه قوه عدالت ته د دغه مجرمانو د راکشولو موقع په لاس راوړي. د چوپتیا ماتو خپرونې مینوالو، لکه څنګه مو چې واوریدل، زموږ د دې ونې خپرونه د بچه‌بازانو د کړنو د مخنیوي او مبارزې لارې چارې په اړه وه. د دې ونې په خپرونه کې مو له ملتیا نړۍ مننه کوو. پاتې ورځ مو خوشحاله.